په هرات ولایت کې د لمریز او بادي برېښنا لومړی پروژه پلې شوه. د افغانستان د اوبو او برېښنا وزیر علي احمد عثماني وای د لمریز او بادي برېښنا دا پروژه د جاپان هیواد لخوا د 3.5 میلیونه ډالرو په لګښت پلې شوې چې د 2 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. پر اهمیت ای پروژه اینه که بزرگترین اول بزرگترین پروژه سولری در سطح افغانستانه، چون بزرگتر قبل از این بزرگترین پروژه که ما داشتیم در بامیان بود که 1 مگاوات تولید میکرد. دومی که این اولین پروژه تقریبا بزرگ بادی با تاورهای مرتفع در سطح افغانستانه که یک تجربه جدیدیه. دا پروژه په افغانستان کې تر ټولو ستره بادي او لمریزه برېښنایي پروژه یادیږي. د هرات صنعتکاران وایي چې د داخلي برېښنا له تولیداتو څخه ګټه اخیستنه د افغانستان د صنعت لپاره مهمه ده. هر قدر کې ما تولید از نیروی انرژی آفتابی افغانستان داشتیم یا منابع طبیعی افغانستان ما برق تولید بکنیم، طبیعتاً که قیمت برق پایین تر تمام میشه و ما میتونیم که برای صنعت افغانستان، برای رشد صنعت و سرمایه گذاری در افغانستان یعنی امیدوار باشیم. هرات ولایت په کال کې د 160 ورځو بعد په درلودلو سره د بادي برېښنا د تولید ښه ظرفیت لري. د افغانستان د اوبو برېښنا او انرژي وزارت وایي چې د بادي او لمریزې برېښنا دا پروژه چې د هرات د صنعتي پارک ته څیرمه جوړه شوې ده کولی شي د برېښنا په برخه کې د نږدې 100 صنعتي فابریکو ستونزې حل کړي.